گرانو کتن کو السلام علیکم. سنگ چې تاسو ته معلومه ده چې الله پاک زناور زمونږ دپاره پیدا کړي دي، زمونږ د فلاح دپاره پیدا کړي دي، زمونږ مختلف ضرورتونه د زناورو نه پوره کیږي. لکه مونږ د دوی پی خورو، د دوی د پیو مختلف مصنوعات خورو، د دوی غوښې خورو، د دوی چمړه زمونږ د چمړې په مصنوعاتو کې پکار راځي، پیزارونه ته جوړیږي، مختلف شیونه ته جوړیږي. نو دا خدای زمونږ لپاره یو نعمت پیدا کړی دی، مونږ دوی ساتو او خپل ضرورتونه ته سر کوو. سونا خدای پاک د دوی دغه پیدا کړی دی، دا د انسان یو ضرورت دی. په هر کور کې کنی نو په هر دویم کور کې خلق څاروي ساتي او ښه په شوق یې ساتي، او ضرورت زمونږ د ټول ملک د ټولې دنیا د دوی نه پوره کیږي. بعضې ملکونه بعضې مذهبونه د دوی څیزونه په استعمال کې نه راولي، لکه هندوستان د غوا غوښه نه خوري، خو په اسلامي ملکونو کې د دوی غوښې د دوی مصنوعات ډېر زیات استعمالیږي. دا د خدای تعالی یو نعمت دی زمونږ لپاره، او مونږ د هغې نه بھرپور پیدا کړو. د دوی ساتنه ام یو قسم له عبادت دی. د دوی خصمانه کول دا یو عبادت دی. که زما دا ویډیو مو خوښه ده، لایک کړه، چینل سبسکرایب کړه. بس سلام.